مستان بلارا بخير علي الذي بخير مستان بلارا سلطان بسبق كي سنگ دي دمستان موري سلطان سبق تبیل کو توجه نوال بلخی شو پسر نشتا زورت سبق خیم چه لغو نتی دی خوشم بیا طالبانو سر پا جگره یو بل سر لازونا چه دمستان موری زخو یریگ ما سبا زما پا امانو که فرق داشی زی دیر پریشانه کری سلطان بلارا دا اللہ تعالی نا امید ساتا معشوم دے نا پوئی گی اللہ بے پوئی گی مستان موری سپوگ میں چی روخی جی پتہ لگی چی دا سو رزو دا موری تقدامی اجر جماعت نو گوری او ما بی زدکا یا دین خطا دید دیز نرار سما سلطان بچے سلطانا ستا دی خبرو دلاسا دا معشوم تنگ شو سل ظلمی خدی پویا کی سل ظلمی پویا کی جدیدی علک وکالت مکاوا خودتا نمانی اکثر معشومان دا مور دی منی دلاسا لو پران شی مازغی کار نکی خودتا نپیگی یاد ساتا زما دا مستان دوی نبای ورز انشاءاللہ ضرور یو خی انسان او کاری باتی جوڑی گی او ستا دا دی منی او دا دی محبت دا لاس دا زوی جی دے کنا در پتر خوری پسر بشی لیوانے بشی خودتا نپیگی تاسو دی خودے پوی کی تکا دا مولانا سیف زوینوی تا بمانن دل تا برابر کروی تا دی ماشوم سکس روش تاوالی لی خالی دوٹای ورکا ورے سی اکر والا نسی خولے اکل واتا نشی خولے دا تا دا سیا کلیز دا کڑے لی پا پر زبا کی بے پیگی دی بیا کندا وادونا نکی دی بیا بے خیل نی دل دا مولانا زوی دی زوانا سوکی گاڑے خو زمونگ دے او ناس پاکی تای دا سخکاری چی یام دا ترو ریز وی دے او یام دا ماماز وی دے بار تا روزا لکا پوز کوم چی تا دی غریب کنا آخر دستا دا و چپ شا مالا دست دا غریبانانو تیگه داری سا دا مونگ مخلا مرازا گین اخپل سر باخر سرا زما گناه دارا چی سا غریبیم زما وست نکیگی او دا ظالمان ما بانی ظلم کی غلی شا مالا تاسو غریبانان اول سوال کوئی چی دا کرای کور را کئی او چی کور در تا ملوشی دا بیا کرای هم نشی ور کولی مون ته خپل حق واړو حق سوال ورته نکو واخلې شمرا دنن لا پاس د دې بابا نا پکړی نه واړی تکا چې تاسو کړی سلطان تر اورسی دا سلطان دا او سلطان خپل ځان باندې پکایي ګورې نه پیری او تاسو ته پکایا او پدی وخت سلطان درګی پدی وخت Thank you.
دا تمانچه در آویشتونو کوشش مونکی دکا چستا سر بطا پخپو کی پروتی پخپو کی سلطانیا زو حضور و بیا بگورو نور خبری بدر سرا بیا کو بیا خبری پریدا تا دی کاکا نبا تا نن نفس تاسو کریئی نگواری دکا چستاسو کریئی سلطان ترو رسی دا سلطان تا زیو رکشن رکشن بشرا تنن نفس پت دیل کرائی نوار کے دیل با کرائی زوار قوم سا بچی اللہ دستائی ستو کی چھ دی بن ماشاو رز اخلاص کم سما بے دیر بیزتی کرے وا دیر زیادا پا دنیا کے لاخ خلقشتا زکا خدا دنیا دا خو خلق پا وجہ بادا دا بچی دنیا کی خی انسان آگا دے چھا سری خوکی بشرا تصرف دوا کوا دوا اللہ دی ملشا زبا چھے اللہ دی ستام ملشی وزم آورنو وزم آورنو درمی غواری چھے تاسو تا انام دا کلا انام او دا خدای ظالمانو او دا خدای ظالمانو تاسو خپل حکم چانا نشی گفتے لالا تا خدا حق خبری کے من خسم دم را روان کرو فسلطانے پا محا کرالو سلطانے سلطانے دیو سلطانی لاش تاسو نکو اخر اخر تاسو زمان سنگ اون رے سچلو شو لالا کدیزل سلطانے بچ شو بلزل لبے دا مرک پا خوب دکم دا مرک پا خوب و لالا سب سلطانے وی او سب بدماشی وی خویو دا مولا زوی دے دا مولا کد مولا زوی دے او کد ملک زوی دے خو سرے دا سر تیر دے سرے بدماش دے اوس دا دبان دوباس کول پکا دے ولی چی دا دبا ہو جا زمان پا دیر ٹول علاقہ کی بدماشی ختمی گی او چی دا دبا ہو جا زمان بدماشی ختمی گی دا دینا مخ کے دا دسا بان دوباس کول پکا دے بان دوباسو بچے خپا با دیما سی اللہ پاک مالا میوزوی را کرنی نو خپا نن بے خورا جابر خان زمادا پیزا دیتا پوست خو کرنیو کنا راجی ولی جابر خان تاسو تسو ویلی دا جابر خان نو زماد دیر بیزا تیو کلا خو دا مولانا زوی سلطانی نور آگلی نو ما سر بے کم عمل کاؤ وعلیکم السلام مولانا صاحب تاسو ډیر معزز یې زه ډیر مجبور یم سو مولانا صاحب د خپل ژبه په خپل ژبه پیږي اسینه چې قانون سباستا ګروان ته لاس واچي مولانا صاحب تاسو خو مې روانې درکړه او چې بدل لازم باندې علاقې بنازم او تاسو ډیر معزز یې بیا د معافی غواړم اجازه دنه غواړم الله پامن سلطان موری پوڈا سوش پولیس سر راغلیو پولیس را تغییر چی خپل زوی سلطان بدی منی کی آغا دا جابر خان روم سرا
لاس اچولو او دا یو غریب پسره استازی خو ټیکادار دی کنا دا ټول کلی ټیکادار دی ولی بنا چی لاس دی زوی دا لاسا دوی زوی دا لاسا خو دی زد زلیل شما دا سلطان پلارا جابر خان خو ډیر سخت سړی دی اسی نه چې زما زوی له څه نقصان ورسی بولی سلطان د یری پورس پیدان دی که اغا بدماشان دی او که د کلی خانان دی د سلطان گریوان تا لاس نشی را رسولی زکا چه د ظالمانو د پارا د اسمان تندریم او د غریبانانو د پارا د خیر کچکولیم کچکول مستان موری د سلطان با پوی کی چه نور نپا دی کلی کی نشرمی بس دی پا شرمونو نو شرمونو ما نور من سان شرمی دی من نشتنن سبا سودا گیری دا خود اخکلو نزمونگا مجبوری دا دا مخلص دا پتوف کی چالور کم دوفا پنم دزل خریداری دا ما پس پن روخ سار میندی وای که سود که کلی که ده خار میندی خوچی زما پس پن روخ سار میندی نو ما ورد ده منی عجیب انتظام کڑی ده راشی آشکانو پل زلگی می نیلام کڑی پل زلگی پل زلگی پل زلگی می نیلام کڑی پل زلگی پل زلگی پل زلگی می نیلام کڑی ده سود که کلی که ده خار میندی خوچی زما پس شکانو پل زلگی میں نیلام کڑے پل زلگی پل زلگی پل زلگی میں نیلام کڑے پل زلگی پل زلگی پل زلگی میں نیلام کڑے دے
عاشقانو خپل زړګي مې نیلام کړې خپل زړګي خپل زړګي خپل زړګي مې نیلام کړې خپل زړګي خپل زړګي خپل زړګي مې نیلام کړې دې د څوک ته کلي کډ خار مې اندي خو چې زما په سپین روغ سار مې اندي نو ما ورته د مینې عجیب انتظام کړې دې راشي عاشقانو خپل زړګي مې نیلام کړې خپل زړګي خپل زړګي خپل زړګي مې نیلام کړې خپل زړګي ولی دا تا ته مونږ پیسې نه درکوو پیسې خو په تا باندې لکه مونږ د خورو شونډو ته ته مونږ ته لفت نه راکوې پرېږده زما لاس جابر خان چې یو ځل د چا لاس ونیسي که نه تر څو پورې چې د هغه د تن نه د هغه لاس نه یې پرې شوې هغه پورې نه پرېږدي جابر خانه پرېږده د دې ډمې لاس ته څوک یې د دې تپوس کولو والا جابر خانه تا ته ښه پته ده چې سلطان د غریبانانو مرسته کوي مرسته او تا له به خطا وي چې د دې نجلۍ لاس پرېږده پرېږده درته ویم سلطانیا د ټمې په سر را سره دښمني مه کوه ولې چې ټمه د هر چا وي هسې نه چې رحمانې خپل ځان چېرته دوره نه کړې جابر خانه چې د تورې وردۍ خاوندان راغلل ګنې تا سره ما هغه عمل کولو هغه عمل چې دې ټولې دنیا به یې یاد ساتل یاد تا سره خو به خبرې بیا کوم غریب الله تاسو ډېره مهرباني زما یا ټول عمر د غریب مرسته کړې او بیا ته خو یو تور سرې چې ستا مرستهونه کې نه څوک پرې کوي غریب الله تاسو دا احسان نه هیرو پرېږده غریب ګله یار په دې خبرو ما ته راوغلي چې ته چې ځو یار زه راځه زما له کار دی زه به بیا راشم دوستانو زمونږ استاسو کامیابی الله پاک په پوره دین کې ښه ده او د دې دین باره کې په جمعات کې دا ملګري راغلي خبره کیږي که تاسو مونږ سره نقد لاړئ الله پاک به ډېر اجر درکړي یا ماښام مانځه پسې خبره کیږي نو تاسو راشئ بالکل بچو خامخا راشئ ورې بچو دې موبایل او دې نت نه سن جوړیږي دا ښه کار نه دی الله یاد او استغفر الله یاد دا ښه کار نه دی په دې دنیا آخر بمړی گئی پاتی دنیا دا مون سر جماعت تلار شئی خدای یاد کئی نفلو نو کئی سجدیو کئی رازی مون سر جماعت تا مستانا دا کم نصیت چی تو مون تا گئی دا دے کور اخپل رور سلطانی توگا استغفر اللہ سوکی او په سلطان باندې دې بلا واد خو زدای کاکا جلورم کم چتا د جابر خان دونه بچ کړ نو ته دا کاکا جلوري نو مال څه د پاره راغلی زستا شکریا دا کول د پاره راغلی
چې زمونږ د غریبانو مرسته دی وکړه. سلطان خو همیشه د پاره د ظالمانو د پاره د اسمان تندر دی تندر، او د غریبانو د پاره د خیر کشکول کشکول. خو جابر خان ډېر ظالم سړی دی. جابر خان کستا د کور په دورشل باندې قدم هم کیښو که نه، نو قسم مې دې په خدای وایي چې سترګې ته وباسم سترګې. ښه، زه به دننه اوس لاړه شم. جومات کې وړوکې غوندې ماشوم د سلطان پیغو ورکو، اوس مونږ د ماشومانو د خندام شو، اوس به د پیغو نه لاسه مونږ جومات ته نشو تللی. ټیک وی بچی، خو زه څه وکړم؟ په نصیحتونو ورته ستړی شوم، شپه ورځ ورته نصیحت کوم. زما نصیحت نه مني، د مور نصیحت نه مني، خو بچی ډیر مجبوره شوم، ډیر مجبوره شوم، څه وکړم؟ یا الله ته پرې خپل فضل وکړه، د زوی د لاسه خو زه ډیر عاجز راځم. سلطان پلار، نور مه خفه کېږه، ته سلطان راشي که نه زه به پوهېږم. صبر وکړه د سلطان مورې، صبر وکړه، چې خیر ورته ونه کړي، ځکه چې کوم اولاد ته د مور پلار خیر وشي هغه بیا تر پدر او خاورې په سر شي، نه د دین شي نه د دنیا شي. صبر به کوم ورته او دوا به ورته کوو چې الله پاکې نیکه راواړې نیکه راواړې. پرویزه یار، دا جینۍ څوک ده؟ دا خو را باندې رکیلې زیاده خوږه ولګېده. کېله پرېږده، دا خو د ګلاب ګل دی، د ګلاب زړه مې وایي چې بوی کم بوی دې بویوه، او زه بیا سره د پوستکو خورم. پردو کورونو عزت اخلی عزت. مونږ چا پسې کور ته نه ځو، پښتنې اوس هم په برکو کې ګرځي. ای د وچې خانه، ته پې ولې غوسه کېږي؟ زه یو پښتون یم، دا یو پښتنه ده، او پښتون همیشه د پاره په خپل غیرت او په خپل ننګ باندې ځان قربان کړی. او نن به زه تاسو ته ښیم چې پښتو زه ته وایي او هندو زه ته وایي. Thank you.
یو خبره می په خدا وګونو ګره واورا تا ظلم کومه کومه او کو بیا زمو په کری کی ګنتا ګریو کا کنا نو تاسو نو بدر لخواره کم تاسو نو دی ورشی زو خو خودی و نکړل بیا بدر سره ګورو بیا سره بیا ګورو زئی ماړه یو خو طلاق ما چې د کور را دی دا سره څوک را ولا که دا ته نه وې چې دی به ستا کم انجام کولو زه لاړه شه کور ته پرویزیا سر هر څه کولی شم په کاروبار کې کتاری چر مې شم کولی ولې چې ته خپله کاروباری غریب غلا تا ته خبره کوم څه خبره زه تا سره ډېره مینه کوم په ژوند کښې مې اول ځل یو ډمه ولیده چې هغه د زړه نه مینه کوي ته رښتیا وی د مولانا بې عزتي کول د سلطانۍ نه انتقام اخیستی هغه چې کله د خپل پلار بې عزتي وګوري خپله د بدماشۍ نه توبه وباسي لالا مونږ سر د پاسه سر نه منو دم راته ځان نه بدماش جوړ کړی دی خانانو تاسو غم مه کوئ زه به ردې داسې وکړم چې تاسو ته به زه خیر ته کینم خیر ته قانون چې یو ځل له چاګیروان ته لاس واچي که نه هغه بیا ځان نه شي خلاصولی خانجي پولیس هم ستا دی او پولیس هم ستا دی افرې ستا خبره بالکل تر څو پورو چې پولیس زمونږ سره ملګري وي نو په دې علاقه کښې به زمونږ بدماشي نور هم پخېږي او پاتې شو سلطانې سلطانې به زه داسې حالات ته رسوم چې دی به بیا خیر غوندوي خیر انا کو خدای ما کا پتا سی چلو شو نو زما بس کیگی زغه بستا دغه مملا شم یا لے وانے سوق تا چا دغه منمری کو سوق دا چا دغه مملا کی دی نو دا دیری ب ټول ډکی وے نو مطلب دا چې ته زما پمن یقین نه لری یا لے وانے تا خبر نه دا زغه تا سره د زړه وی مینا کوم تا سره خو زه دومره مینه کوم لکه اسف خان چې شیربانو سره کوله او لیلا چې د مجنون سره کوله
دے ظالما پاغا بانے خود دے حکم نو اگر پخوارو پزارو زان لے پیدا کرے وی او تا دے دمر پاسار رو چکوڑی او زمم در تر آغا ملکوم چی تبے میاد ساتے تم پتا سرا پتانا کی خبر کوم وازا مرا لاس لخلاف او تورا دے تیرا دعوانا رورا کو پتوان کی میں یاد ساتا مرسی اسلام علیکم وعلیکم السلام سنگ را ری تانی دار سیب کتاس تیا چی کتاس لمایو وادی لکھو پتا سو پاگے عمل لکھا اٹھک دا تانے دار سیب زمنم سمنم چی زمازوی بد عمل دے لو پر دے خو سو کم سو کم سو کم سما خدا زرور تا پا نصیتونو ستڑے شو دیر نصیتونو مورتا ہو کم خو نمن ستاسو زی بکس پانے سر مات کردے دے آغا ستاسو زی بانے فیار کردے دے اوی مال روبا سے چاگا زان سر بوزی لو پر دے چرتا لو پرانو سر بوزی آغا جی پکور کی نشتہ دے تاس ہوئی مولانا چاہ بو تاس ابود آو پخبل اب تانے تراشی جی خد تانے دار سے ازائی چی تو منطول کلی کی بیزت شو کم انسان جی دی اللہ پکور کے اللہ تا سجدی لگولی نن آغا دی مجرمانو بہدی کی اللہ تا سجدی لگا استاد لاسا سلطان استاد لاسا خدیر سلطا ہو گورا سلطان نارسو بلی گی دا لالو بلی خدیر سلطا ہو گورا لالو بلی تا لسدر کئی دی جو لیتا ہو گورا جابر خانا ز پیشا آدم مولانا ز پیشا ہاں جی تو داخنہ کے یہ پلے والدائی سرا دے قوم سرا غداری کے یو شٹ اپ جونیری
او خپل اوقات کوسیګا خان جی زه درته دوم رویم چې سلطانه د مولانا سیف زوی دی سلطان خو زما رور دی او تاسو زما مور او پلار یی بابا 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 مولانا صاحب سلطان معاف کا ولی چې سلطان د دنیا هر یو بدمری پری دی مولانا صاحب د خدای لپاره او زمان لپاره سلطان یو پیر معاف کا مولانا صاحب یو پیر معاف کا زری ګل بچی ستا خاطر روان دی کران دی کی دې چې کم حرکت کړې دې دې معافی قابل نه دی سلطان دا بابا نه دې معافی وغواړه معافی ته وغواړه بابا د دې د پاره بابا کا بابا ته چې په کم کار کې پکېږي بابا زبا کار نه کوم بابا د دې د پاره بابا کا بابا کمور پلارو چې زه خپل اولاد ته ځان نه لرې کړم خو بچی دا بدماشی دا لوپرې تا موږ سره ښه نه ښایي موږ خو د الله پاک ډېر عاجزان خلک یو بلکې تا زه خپل دې دنیا کې ژوندی ګرځم او ستاسو د خاطره ګرځم دا پلان نو واغه وختي چې کوم ځان اولاد په بدامنه لاره پکې دي نو مور پلان مرشي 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 یا الله ستاره شکر زما داسې بدامله زوی دی خو کله پاکه څه چلو شو چې دا هغه ضمانت شو اوس دا هغه داسې بندوبست کول په کار دي چې هغه د دې بدماشۍ نه توبه وباسي ته خو د توبې غم کوې لالا زه م چې دا دنیا ته وزګاره کړو لالا موږ خو ستا د پاسه سر نه منو او دم راته د ځان نه بدماش جوړ کړی دی هاي هاي زما ورونو ودي کې یو سور دي بدماشي دي وکي او ته جوړ دا پته نشه چې زما نوم جابر خان دی او جابر خان چې یو ځل سړی ته په قهر شي نو بیا یې نه معاف کوي بیا یې نه معاف کوي او زو شل زلمی در دوزی آدم خانن در ختم گئی ستاسو دلاسا نن دا معاشرت تبا دا دا زما کاروبار دا کاروبار نور طریقه شتا
تانادارا کله چې خبره کې کنه نو په تمیز کوا تانادار سیبا سپینه خبره خو په خلکو باندې بدل لګیږي او بیا دې غریبانو نه تاسو سغواړي دې سره خو مینا کاو مینا هر څو منم خو په علاقه کې ګندګيري نه منم اسینا د دې ځای کې بدنام شي او سبا تا گرفتار کړو تانادار سیب د دې بس بدنامي د دې مثال خو د ګلاب ته هر چاله خوشبو ورکي هر چاله الماس دا بین زل جوالی در کومه که په درېم ځل راغلم نو ډایرکټ په دې موبایل کې چې متانې ته په دې بوزم دادا لگا خو یاره خپه کېږم مستانه وروره چې ستا پلار مولانه دی په جومات کې جمع ورکوي او دومره خلکو ته نصیحت یې کوي خو د زوی ته هم دې نصیحت وکړي که نه استغفر الله شکیل وروره که په نصیحتونو باندې کېدی نو نن به هغه په جومات کې د پلار په ځای امامي کوله او مستانه وروره ته ټیک وې مشران وایي بد عمله زوی چې مړ شي پلار ته خلاص شي لکه غاښ چې په وتلو د درد خلاص شي استغفر الله شکیل وروره مر خو مو بې نه پیرزو کېږي ځکه چې رور مه دی خو دوا ورته کوو چې الله یې پخې لارې روان کړي سلطانې دې الله پوهی کې یار تاسو مورته دوا کوئ او موږ به مورته دوا کوو شکیل وروره که تاسو اجازه تي زه به اوس لاړ شم مړه او مستانه وروره زه خو یم کېنه یو پیلۍ چې اسکو ی دا لک لېږم چې به راوړي مړه خفه نه شو ګوره زما په خبرو ښه یا الله دا اوس وګوره دا د مولانا نه زوی ورکړی دی او سلطانی ته وګوره یاره توبه خدایه توبه اے سلطانیا ستا څه خیر ته په زمانه تاسې پال اسانه بدماشي کوې نن نن به زه ستا دا بدماشي همیش همیش دپاره ختموم وا جابر خانه همیشه دپاره ګیدړ د ازمري دپاره تا مخې دی او نن تام د ګیدړانو کار وکړو تا ګیدړانو کار وې زه ګیدړ خو او ته زمری نن نن په ستا زمری تاسې ټکوم بیا به لکه د ګیدړانو په کوڅو کې منډې وي منډې اورېدلې خو به دي چې په ځنګل ته یو ازمری راشي نو بیا ګیدړان ملکونه پدا کوي ملکونه او نن به تاسو ملکونه پدا کوئ تاسو ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه و د خدای ظالما د خپل سر خیر غواړه د خپل سر نن به دې په داسې مرګ وژنم په داسې مرګ به دې وژنم چې بیا د پاره څوک زما په مخکې د ودرېدو جرت هم ونه کړي ونیسه ډکه وغرب وذا خدای ظالما پلار دی په جماعت کې چمه ور کوي او تبت ماشي کوي مت ماشي خو من سره خوان کوي تا سره نه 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 زه خو هم یو دوا ورته په جمع وکړو دا دوا قابل خو نه دی خو بیا به ورته دوا وکړو الله دې وبخي الله دې وبخي بخي به نه بخي به نه راځي راځي سره ډیر میلا کوي اله و نه پدې ما شرکه خو خلک د ډمې نه نفرت کوي
او بیا زه تا سره د زړه نه مینه کوم. دما دولت سره مینه ساتي جوزا تا سره مینه ساتم نه پوهېږم چې دا زړه به مې دلته نه څنګه منې شي. دغه دې درغم خا ډېر براته په علاقه کې نیغ نیغ کېدو اوس هم همیشه همیش دپاره ختم کو. زما ورونو اوس بدماشي کوئ چې په دې علاقه کې درنه څوک سر اوچت نه کړي. بابا سلطان می کور ترا واستو بابا راشا سلطان می کور ترا واستو بابا بابا تاب یا زمانہ بخوارولو ما خدا یو بدا ملیل بابا تو بمستی دا خدا د دنیا قلق ما تکوتا چرتا پریدی چرتا پریدی مولانا سیب دا ٹھیک ہوئی دا معاف کا ار سے پریخی اس پکار دادا چی زڑا تیرا نیز دیکھے تمہا سلزلہ پوئے کی سلزلہ میں پوئے کی خان سڑو سر چیر چیر مکوا خود تا نپے گی خود اے خبر چی پتا زمان خبر و سر ولی نکی گی تو ولی نہ پی گئے. بابا سلطان معاف کا جابر خان سر بزر میں لوشم ہو دا روغ جاڑا بور سروکم سلطان معاف کا بابا اوہو معاف کا معاف کا معاف کا دا معاف یعنی بطر کم ہوئی خوبا دے اثر نہ کئی میخی تو بس غگے گا کنا میخا پہیس نہ پی گی دا ما سلزلہ پوئے کو خود دے نہ پی گی تب علار شے جابر خان نے با ما پی غواڑے اگر با امام کی او سبابا بیا بیا با دی پا بلو بلو تاری دا نپی گی دی سر سر مخو گوا خیر دے مافی کا سستانا مافی غوارم ستا سوے دے مافی کا گا ستا تا بین ٹھیک تا ٹھیک تا سبے بیا ماف کم خطلا چھے جابر خان تا چلو کا اسی نا سبارا نور کا رو بولی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیرے ابھی جابر خانہ مولانا صاحب دے راغلے دے تاسے سے خبر کول غواڑی. بالکل مولانا صاحب زوی من رور دی خدا دو رور خسڑی نه دی سه خبر را غلی جابر خان دا ور دی بخبل وی. جابر خان زیو غریب سړی ما ز تاسو ته یو عرض را غلی ما تا دارونه ور سره جنگ جګړه کوي دا به دغه ته مهرباني جابر خان دارونه دی پوی کا چې جنگ جګړه نه کوي مون غریبانو تاسو خپل خوري مون ما کوي جی مون ته خیر دی په خنه زر وګوري جی ما دا پتا چې ته د مولانا زوی او ستا پلار ډېر ښه سړی دی موږ هغه ته ډېر زیات احترام لرو ځکه چې هغه یو معزز دی زمونږ د جومات امام دی خو ستا ورور ښه سړی نه دی هغه زما دشمن دی. زه درته وایم خپل ورور دې پوه کړه
خپل ورور دی پوهېږه که د سبا به د دې همدې ورور سرته وچو. جابر خانه، که سلطان ښه سړی نه دی نو ستا ورون هم غواړې ښه سړی نه دی. جابر خانه، تا خپل ورونه پرېږه او دی به خپل ور سلطان دي کړي چې خپل سره جګړې مګړې نه کوي. چل شه، ته خو خبرې مه کوه، دا ټوله لوبه هم ستا د وجې نه جوړه شوې ده. جابر خانه وروره، مونږ خو تا له سوال زارۍ نه راغلي وو، خو تا دې مونږ سوال زارۍ ونه منله. خدای دې پاره مونږ معاف کړه، هم دې بل ماښام سوال زارۍ نه مني او بیا ستا ورور سلطانې سلطانې بدماش دی بدماش. او د بدماشانو علاج مونږ له ډېر ښه راځي او ډېر زر به خبر مورې ډېر زر. جابر خانه، نن نه بعد ما خپل دشمن وګڼه، ولې چې سلطانې زما ورور دی ورور. جابر خانه، په ظلم کښې د فرعون نکاح مه ماتوه، دی چې ته څه وي نو هغه ومنه. چپ شه، ځئ شابه ځه. مالا گلی لراغلی او بیا ماته دمکیم راکا دتا جول دا پتا نیشتا دی چه زمانم جابر خان دی او زو چه یو زل جاتا پا کهر شم بے با پا کبر کم بارام نبریدم پا کبر کم. تا جی تا دی اللہ ماتا جواندی لری بچه پیشو نمکاوا سپیشوی دا طول دنیا دا غم اڈکالا دا سکارو کا چه یو زبردست چهره لجوڑا که شابا شابا یو پیاله بے دور چه بگه زیاده واجه زبا چیزا شبا لویشه. های های تو سه مور جنده و نسونه با خوشحاله ده خبری لور. ای الله نو بس ده با خلو کارونو خبیگ. خپل ژوند هم په کاري نو د دې ځای نه پایه عزت کې لاړ شئ، ګینې دا سرونه هم روانومه. دا د خالقه غریب ګلا ګورو به ذلكه سي اي تا او دلتا او تو دارا تو آیا استا غبي غیرت ورو لس شو دا شکر باسا شیغه نیشته دی کنی بید استام خیر نید آغا سارا خوبا بیا بورا ما شیول ستا بلدو باسو کما چه زمان دو شم تا بید تا بور سارا خی جابر خانا دمارو شد آسی بی بختو کار کرده دی چه سنگ تاسو بی بختو کارو کو ملو مولانا سی نمه پا اسلام کی آوری دلی دی او نمه پا پختو کی کدری دی بغیل اجازت اصول دچا کورت دن نکی گی واحد واحد دا یو زیم چه زستا کورت بغیل اجازت را لیم اگه دا دی وجنا چه ستا زوی زما دا گل خوندی گرور وجلی دی رور وجلی دی او توی چه بغیل اجازت را لی زیم چه زستا دا زوی بیلی اسکم در سو می داغی سر تا جڑاولی نیکنه در ترغی با مون پارام کی ننو دا سرور را لوجلی ده دا سرور چه ملی پر را لماتا کڑی ده. ای بدبختا کسما زوشتا در دی حرکت نخبر شو یاد ساتیم تاسو که با یوم جوانده کری ندی دیک دا که تاسو خود جواندی پاتشه کنه بیا با ورد سوال جوابو که
مستانا اے مستانا بابا دادا تا خبر ما تا مستانا بابا دادا پکم کار دے تک پئی دی بابا خبر دادا گورو دادا اول ده خپل مړي فخر بیا به دشمنانو سره ګورو بیا به دشمنانو سره ګورو دا وګوره غریب ګلا زما دا ګل پر جان باپ یې وجلو زما مور یې وجلا او زما مستان رور یې وجلو او ته ماته وې چې تبرکا تبرکا اوس مې د سلطانی په کور باندې ماتم جوړ کړو ماتم آتش سلطانی سلطانی هم زما د سترګو اغزی دی اوس به د سلطانی بندوبست کوم مولانا صاحب زوی خو به ډېرې تنتکې والې او مولانا صاحب هم وله د مرګ په تخته او دکو د مرګ په تخته سلطانی به اوس په سرو سترګو جاړي او خیر ته به کینی خیر ته اوس اوس په د سلطانی بندوبست کو د سلطانی سلطانیا د مولانا صاحب په مرګ باندې موږ ته ډېر زیات افسوس دی که ستاسو په چاو دا ووي نو تاسو موږ ته ویلی شئ پولیس به تاسو سره پوره پوره تاوان کوي سلطانه بچی ستا دا بچاوي نو سچو صاحب ته ووایه مشره زه په خپل کارونو ډېر ښه پوهېږم ستا خوښه ده بچی نه سلطانیا هر څه دې منم خو وایه قانون خپل لاس کې وانه دی پیش وي السلام علیکم ولې بچو مولانا صاحب ډېر ښه سړی د کلی جرګې مرګې به م کولې الله دې وله اوله جنتونه ورکړي آمین او د هغه د عزوي له خدای پاک د نیکۍ لاره ورکړي چې خدای نیک څه پېښ ونی پلار یې خو ډېر ښه سړی و الله دې پلار وبخښي مولانا خو خپله چې کوم دی ډېر ښه سړی و خو د عزوی چې کوم دی ډېر بدعملی بچو بس دا دوا کوئ چې یا الله هر چا له نیک اولاد ورکړي آمین او چې بدعمل اولاد یې نو ټول عمر به مور او پلار کړیږي بس دا دوا کوي چې یا الله نیک اولاد راکړي نیک اولاد راکړي آمین سلطانی او غریب ګلا ما خو په وا غخته مخته پس نه کرا کړې خنون نن به زتا سو کوړ ختمو توارا وا جابر خان وا ته خو تا مر پس را غړې وني جتا ظالم دلا تا سما پړ پولای ولاړ دي پولای ګدل چکه د سپری خبر یو کی نو ما تا خندا رازی خندا جابر خانا چه مرگ دیولی دو نو پا واتو واتو سر شوی اوه تملا دا خبر شوی دا مرگ سو دا گرتا وچ دا مرگ خبر مکوا ده بدا خبر ولی نکی اخیر سلطانه ورسر ده سلطانه جابر خانا
سلطانه غطا تو پاور کو دولے دے او نن بم سلطانه پاور کی زیدی پاور کی کو غریب گنا یا دادی سو کو غریب گنا تائلے بلا لو پر تا زمانے لا دان قربان کو لو پر تا زمانے لا نہ یار تھاسے موایا تو کو زما رو رے رو او یار انا کو بیا اون دیتا و یار اون دیتا و غریب گنا جابر خانا تا تا دون ساگان بندشوه چه ویلے گات کڑے ہوتا روانے ویلے گات آج جی لگ سبرو کا دیو سو خبرو اجازت را لڑا کا زمارو لو زتالتا یو خواد کو جی دخپلو مشرانو قدرو کئی او دخپل پلان پا نقش کا دمر واش چاہی زکا جلو پرائی او بدما جی چالم تنور کئی باتا گل پچان پلان بینو باتا گل پچان مون بینا او ما دا گل پچان رور بینو دیلو پر ای مالا استمرا نکا ما تاو گور ای ایرونو مانا یا ابرت والا ای چاچی دا خفنو مجرانو نزمان لی اگا سما خوندی لوپر دا زمانی جوڑ نشای لوپر دا زمانی جوڑ نشای